Ay, Todo correcto. Smile, smile hasta la nariz. Jabón olor del tamándala, así que a mí me tuna para más para la vez. مريم سهي جنيدة يا محمد مريم سهي جنيدة والدامن بس بوله سگرزي كسنگا تا پس ڈیس پی گرزي تا سگدر سنگای دا میراج زادہ دا کمنٹ والا وخه مريم تا سگدر سنگای دا خا هبر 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 بس مونږ به گیم بایلو بس ته والله کیسې کوا ای بار مننه عمران خان مننه دی زیا به زما گیم موبایل مو ارست دې سترګې دې سید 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 سترګې دې ولې دې دا وسه پورچې ما پایله لاغستو دې ما گیم بایل مې ما گیم بایل 250 کسان نه چې دې کې زه گیم موبایل مو دا خو د سترګې والی والی ورکوم دا مال الله را کړی نو دی له را کړی دي چې زبوس د خا دا الله په نوم یې ورکوم والی دا سترګې او دا ګور دي دا سترګې دا بدرنګ سترګې دي چې دې لا سترګې مغاړي چې راګي نه او اټس اوکې نو پرابلم زیا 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 دوبای پولیس علی نه دوبای پولیس نه پولیس ته شي 400 استا پولیس ته شي چا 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 یو استا یو گیفتر او پولیس ته اے اے ملګرو گیم بایلم گیم بایلم شکر تا دی دی شکر تا دی بس ما او بیره ما تا پتا اولا گیره زه کود باندیشم چار ست والی پانیشمنٹو کا پاسا سا پانیشمنٹو کم پاسا دسی گرزا او را گرزا چی سینگا دیزا گرزا ولم دسی گرزا را گرزا تو ایچی دا خلقی سیگی خود والی چیزی خلقو سی کم والی تاکی جنڈا نا بل پانیشمنت بل پانیشمنت ابو ظاهر نا خود هم دا پانیشمنت چې څنګه درا کړه د اومده سي دار کوم بل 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 چې څنګه درا ته ویلې کړه چې پاس او ګرځا دلا ګرځې دم باز هم دلا بټی ټ ټ ټ زم ټ ټ نو چې څنګه یې کنه سٹین کې موبایل کې را چې څنګه زه ګرځې دم کنه د سي ګرځا نا بل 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 پانیشمنت درې پانیشمنت یې براکه تر ما درې درې بدر کوم پانیشمنٹ بن کے گیم گٹر پانیشمنٹ بن کے اسماعیل تما تو ایوا وا کا موقع نا او نو لکا چ پتہ ولا گی ابے دا اسماعیل ائی ڈی بدل کڑے نا دا والے خودی بدل کڑے دا اسماعیل تو خو دس خبر خلی اوے ما تو پتہ نہیں تھا ماوس پالو کو ویلا پنیشمنٹ پہ کم اوچت شو اوچتا شو کنا حالا کشی اوچتا شو ما تا اسماعیل وی ما کا پنیشمنٹ چلے بینا کئی ناوی می کا وانا وانا اوچا دا مڑا اوچا دا شکنا زید یہ ہم کنا زید دی یہ ہم کنا کزا غات اخکارا شم زبتا سرا گورم خا جرابی لوڑی چکی اوخا پاس لگا گرد را گرد دوسی نو تخو نخ کاری نو دی لپا تخ کاری نو تخ کاری ولی نا خوزو نو نو
Wait, wait, dar vreau să chat cam cam, stai în chat cam cam, vreau să stai în chat cam cam. Wait. Lângă colaș, lângă colaș. Vreau să o bia la așa. Vreau să o bia la așa, bia la așa, bia la așa, dirabii. Eu zali, două zali, trei zali. O să dau. Pinze zali. Pac zali. Baste! O zali, basta, china. Nana, oli! Nazi ce gărdă, oalem! Nazi ce gărdă, oca! Și o să le gărzi vap pe chichi, dar o tăi azi mie. Da, fă de fumie, le dăm la rotai mă fără. Dan, the room setting din are căle? A, o căle e mică. Tabedar, bas preg de lubia e khoraly. Ha, lubia me khoraly kana. Malgaro double tap lav share, double tap lav share. Okay. Malgaro da game ra pani o gata jida pokana im khina na wi jola kam malgaro.